دشم یار نور دے انتظار کبل نشم مخبل وجنا کا تلال مرا ولا رو رو مخبل وجنا کا تلال مرا ولا چی ما سخرا زینورا کی بان مرا ولا ما سخرا دینورا کی بان مرا ولا روم اخبال وجنا کا دلان مرا ولا یار اغیار سرا خندہ کری دا بدلا مین زائی گی ما تنا بوری حیرانیم دا سو شو دا سکی گی ماتنا بوری حیرانیم دا سوشو دا سکی گی یارن کے تکلیفنو باند جون تیروم دا پا خوبو خوبو یادنو نو باند جون تیروم ہو پردی وطن کے تکلیفنو باند جن تیرو یادی گنا کمی گی غم نیارستا زیادی گنا کمی گی غم نیارستا یادی گنا ہیری گی یادو نیارستا یادی گنا ہیری گی یادو نیارستا سوچی دے اختیار پا پور کے خپل نوی ما سر او زید گرزی دل نوی زب ترغی کلی تن رازم نارازم زب ترغی کلی تن رازم تیگی جانانا پریک دخو تیگی جانانا درل سما جلائے کے مسار تیگی جانانا دا بسو کی جانانا نیک دخو کی جانانا دامنی محبت تیرو خونو سارا مشغلو مازانشنا سادا یادنو سارا بنا دی زمان پرلس چل کبھی جانا سرگی لے ونے خود وشتل کبھی جانانا منا دے زمان پدرس چل کبھی جانانا
السلام علیکم. وعلیکم سلام. زر ولی خان دے کاغذ کرد واپس کو در اغلی کنے زاغ سی پیسے ناخلا مال رزنی میں پس پیدلا در کما ما بھی اس لگا سودا را کا یار خا وای اس سودا در کم دا وخلا دیکھی ٹولا سودا دی کرے درکم دنا نما دیر میرا بانی کاولی درکم دنا خوشحال اوسی کاسکی خبری مکوا سودا درکم تا کیسو سکون سودا درکم دنا تا پورا زون کو سودا میں تا پورا یارا خودی دے کورا باد در آیا څنګه د زرو بو سودا وا زما رورا څنګه دې پیسې راکړي دغه سیمې سودا درک دغه خو تور چې کومه را کنه تور چې مرا کا زرو به بده پوره شي ها سودا څه شو سړی څه شو یاله کبل بلیا زالیم دا خو شي خطرناک جنگل دی خو پکې یاریږم یا چېرته څه ځناور را باندې رانشي یاریږي څه له ځان سره نیم ته ما ته وګوره ته نشي هرکولي شي شرمخانو نه د ازمرو نه نه یاریږم یاریږم د بیزو نه د بیزو نه سخت یاریږم یار ولې چې د هغې د نسل له سره یو شته کنه زه سر نور نه ځم تا ما پورې خندا کېږي څه زه درنه ځم ما ته وګوره مړه یار ګپ در سره لګوم وایي ته په ګپ هم نه پوهېږي ته ته وګوره کنه پنځه ځنګل یم په ګپ کې ووهلې دا ځنګل به هم په ګپ کې ووه کنه راځه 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 یاریږم لکه ګیدړانو ووځم دی پکې بلا نورم سر کې شوې نیکا دا می ګور د خندا ګپ له زور ورکو سفر وکړ تعویز ول تکو ما چې هغه مرسي اکوالا سیټ له زور ورکم زه چې نیکا خو مو شي خو نو کو خو له خندا سره سره په ګډان شو بیا زه ما په خیال جوړې دي په لاګانو کې دمان میخه دا زلمی دی خدای خرکی دا دی پیر سیف نخو بازه تا پوست کوم چه دا خدای ظالمه زمان تا سر دشمنی سوا تا خو منگا مرد تا تلیو او تو خو برا سر دا ملوکو بطول که تلیوی بچے وہ سنگ ہے بس ڈالنا کرم دے بچے پتا چل سی دے مموري د تراشه کندي پیریان نوې بچکا کور ته واپس راغلي دي کور ته دي پیریان نوې بچکا موري دي پیریان نوې بچکا اسه مشه بچي الله بخير کي صبر وکا زرا ځم بچي درې ځل آیات کو شوې او په ځان من چوفکا الله تعالی بخير کي او الله فرمای چې څوک درې ځل آیات کو شوې او په ځان من چوفکي نو راغې فازه ز بخپل کوم ها بچی دا والا تعویز سو
بیا تعویز والله هک غاړه کی واچو ما د دې تعویز لاسو غوډم دې حال تر رسیدل او ته بیا تعویز مو پینو شو بچي ولې بل تعویز مو وسه تعویز دا لا لا پیرانو چې چا په دواګان باندې هر مشکل آسان کېدو او راینن سبا نن سبا غره پیرانو په جامه کې ټول ګان کا پاندي ها سپدر دی پیر سره راکاګه ننه بڑاګیا اسی به سے پیرانو پس من خلا اوس خبر پورین خلم او داش بور پورین خلم د کچړ چلو چې پورین ختي امن راولا نو ده تبوهو نو مادر پسی ده کمه توپک را غسته ده مادر پسی ده کمه توپک را غسته تا ده خوله نده ده ده توپک نکمه نده از وقت لکه ده پچستری ده دیگه نا نو ده سه چه وایه ده در باندی رشتیا کم کو نو وایه چه پرون ده سه چر ده تلیوه یا غا دو گو ده خزی ده پیسی و ده اکلال مزدودی مو خودا وی تاسو مزدوری کولا زدر تاسو غصه شم رازه چیزه تالخ کلی چه پخه کم ده ده ساو زنبال کیا تخوری خانگوٹیا سسی خانگوٹیا تا خوده تباکا چه خزی می خوده سام اکدا نتا که گک دادا غلط شما نیگا نرشده خانجی تو لغصه ده ده تا سالک دا کنی غص میدل تا چک نیکوزی دا موګه دا وړاندار په موږ کې دا خوشاله ده پیسې یې دې دي زه خو یې دا بل واده خبر وسره وکړه ولې دې ما ته څه چې ته بیا بې کابو نه سي ما دا ای سم نه وایې یا دا خذي یم ته په خوده ادباز وکړه کنه چې دا کار مې په تا پیندو نه ولې نوکر راله ولې سو اما وینم نوکر نه مزګذي ده سره اولوم چې تا ته اسانه سي مرگری؟ سا؟ او کنا مزگری کنا گوه خدی که زد دویم واده او کم زما دویم خدا بازده مزگری آقا صوبتا چی تا سر آمده که؟ یه دا خوده استا دیزه مزه دادا دا خوستا دینیو بسیم ندازی خوکور دادا نده مازون ما شر پسند ما تی کورو خواه کنا زد تیک دا که زی خوز مازون کم کنا نده با داتویم دیره خدا دیره گورت خایا حق هو حق زالبا تاسو کور معلوم که بیا زپویگا خو زمان کار حق هو حق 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 ویخصب خوزا گلاد بس خوزدادا تا والا تاویز او دا تاویز با پیو زوز کبز که خاخی او چه سنگه ده خاخ کنو کنی او کبز تایی پیرسیف تاسی تاویز خود تا مالا مخ کم را کرده که دا اغی جنی پلار مر شو او پلادی دا دشتی نه این کازیو کنا موز خوخ پل لوز دازگولا دا سوی تا خبری پریده شکرانه رو باسا حق او حق مراکا ز وضع بر خود دار وضع حق و حق دادی سر اموز دی دار وانا دادا کم غذا بوت دا که تک دیره مانا تانه پیجنی حق و حق Peter said...
ما تاسو له یو پریاد راوړی دی. حق هو حق. ما ته پته ده چې تا به مونږ ته څه پریاد راوړی. ته به دا وې که نه چې زما خاوند بده ښځه کوي. تا ته څنګه پته ده پیر صاحب ما خاوند بله ښځه کوي؟ ما ته به ولې پته نه یي زه دې خاوند یم. پیر صاحب دې خاوند پېژني پیریانو ته نه رشته پیرانو ته د هر څه پته. وایه بوده نه رښتیا جینې خبره څه ده؟ پیر صاحب داسې څه رالوکه چې زما خاوند دویم واده ونه کړي. ډېره ناممکنه ده. خو دا خیر دا واخله تعویز او دا ورته په غاده کښې واتوه. شکرانه راکوه. څه کې خپلې پیسې دې واپس دي وي؟ خپلې پیسې؟ نه يا الله خير يا دواك وجه صداد مكو نسل بيرسيب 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 واي واي بيرسيب هو خلاص بيرسيب لا يا ذا باتيام بيرسيب بسالي خون بيخي نخكاري أغدا سلي كم لي وانکه دا خبره دا مطلب دی چې پیر به را پیدا سي وبې ګورو خو څه دې پیدا کړه؟ یعنې درې سوه پاتې شي. نو سبا به دوه سوه پاتې شي. زما خبرې دا مطلب دی چې دام غنیمت اوږه ده. ښه ده صحیح شو صحیح شو. ما لاس په فق کښې نښتی ما پیر صاحب همدا وایه دا واخ د تعویز پالوانه او چېرته یو زوړ قبر وګوره خو نه رښتیا په زړو قبرونو کښې مې ډېر تعویزونه خښلو. بس داسې کار وکړه چې چېرته یو خر وګوره خر د هغه غاړه کښې یې واتوه. بله غاړه کښې وانه چې د پیر صاحب په خبره باندې عمل وکړه. پوه شو پوه شو. دا څه کې قبر دې مات کړو؟ دماغ دے رالا خراب کرے. خبردار چھ پتہ بانی دا ڈول بن کے گرے دا ڈول خو دا چیلی پیرانو دا پار یا ویلان دے کم چھ پتہ دوکا بانی دا غریبانو جبو نہ ہوئی دا ڈول دا آغا چیلی پیر دا پار ویلان دے دا چا دا لاسا چھ زر زنگل تتل ہوں او ما شی برا تبا تیرا کڑی وا رگاوا وی ڈول بجاو لیکا دا ڈول بیا ول زگا گوں او کلا گدا ما ببرا کے ولی خپل کار اس پما کے ہر سڑے پیدا دے خپل خپل کار لرا کنا رگاوا دا ڈول پزے پریدا دا دشمن او آغا پیر آغا با پاغ مزار کی ملاوی او نو مرازی چی بیا پیا ٹیکو کو پالو می حق ہو حق زس غضب پزی دا مزا اوسا پوزے گاک زان نخو بیاس گاک سی کوا دا سی گاک را خوشی دی او گورا ورطا او خطیز را خوشی دی گزم گاک دے لکا حق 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 تا دے اگر کس دا دے اگر کس دا اگر پیز دے مسلا مصدا مسلا مدا دا کتا زمارو لستا ویزون اور کرجی دا پا زور کبر کے کی دا اگر تمارو خوڑو چې ما زه خوځو نو اسپتال ته بوځه کله اسپتال ته م بوتلو خو ستا نمبر دی ټینګ شه راځئ ما په خیال دا کړی منګلم صاحب نمبر راکوي هغه شي لږ يا لقب
دا خو هغه ځنګلي پیر نه، رښتیا هغه جالي پیر دی. الا غر کشوم دا هغه سړی دی چا به چې ماته د مینې خبرې کولې. فهیمان پیرا ایله اوس خدای په ګوتو راکې، نن خو به در باندې سر اخپې وکړم. وهیه لکه وهیه چې بالکل پرېلې ام کټک تا نه پیسې نه غلسې کنه نو بیا خدا پیژندو تاسو بیا ما پیژندې یا نه خدا تاسو زه نه پیژندې هوري دا مکوا مکوا بابي زما خط پر شک کې درځ کې خان پر شک کې نو خان پر شک کې نو شین خان دی پر شک کې دا یو پاتہ پرستا دا واچو ودود ژوند دی جنې په تو ودونه چې د مینې احاد ورته وګوده کوي مني اسنه چې جنې نن پنه شکی اے چې پنه شکی وینې خبې کلا زبم پنه شکی هغه هم پنه شکی وندو ما دا پدې دا کنه دې دن تم پدې دا یا او هو غپتې مو جو زو کنه ته خدای وو ودرېګا چې ما زېما ها نو دا هغه جنې دا کوم سره چې ته واده کول غواړې ولې تین یک لغواړې سو تا ته نه ولې دا تاسو وکړو ولې رښتا بوله نه غواړم سو رښتیا او نو راځي چې کور معلوم کو نه کلا نه زینه او ته نه دی پکار چې زنا نه او سره لاس او زستو وادي دا څه کار وکړي زه دا پاتا دا کوم نه غبسې دا دی دی په دی په دی په دی